In the name of Allah, the most compassionate, most merciful. Dear student, Assalamu alaikum. I am conveying my greetings and best wishes to everyone. Hope that all of you are fine and healthy along with your life's activities. I'm glad to be here, and it's my pleasure to be here once again for delivering the lecture number 18 of the subject of business law. As in previous lecture, we talked about the goods in contract of sales and agreement to sell. We talked about their difference, and beside that we talked also about the goods and kinds of goods. Today we're talking about some other points regarding the goods, like for example, destruction of goods happens, so what and who will be the responsible for that. So according to law, we're just focusing some points regarding the destruction of goods. The Jamang Patir Das ki the sales or agreement to sell په مورد کې فرق باندې بحث وکړو. همدارنګه موږ جنس ګوډز اشیا باندې بحث وکړو. د هغو په انواعو باندې مثلا موږ بحث وکړو، مثلا سپیسیفیک ګوډز، کنټیجنټ ګوډز، فیوچر ګوډز. نو په دې باندې موږ تاسو تیر لیکچر کې ولا سم لیکچر کې بحث وکړو. نو نن راځو destruction of goods کې چې د اموال یا جنس تخریبي خرابېږي. دلته کې د قانون د لحاظه بزنس لا سوی غواړي په دې کې مثلا یې څه قوانین شته او شتون لري تر څو یو مال خرابېږي. طبعا یو د طرفینو څخه په قرارداد کې متضرر کېږي. نو دلته نو څوک څه قوانین شته چې د موصلې د حل لپاره خپل وضاحت وړاندې کړي. نو راځو موږ تاسو د contracts of چې کوم contract of sales of goods دی د هغوی destruction of goods باندې لګېږو. Destruction of goods یعنی تخریب او د منځه تلل د اموالو د جنس. The following may be the cause of destruction of goods. دغه لاندې شاید د اموالو د تخریب بعضې لاملونه واوسیږي. مثلا number 1 دا وي چې damage to goods in which the goods have lost their commercial values. په خپل جنس ته په داسې شکل سره تاوان رسېدلی وي، داسې نقصان رسېدلی وي چې هغه خپل هغه تجارتي ارزښت یې د منځه تللی وي. When cement is spoiled by water, لکه څنګه چې موږ وایو چې سیمنټ دی، سیمنټ په اوبو کې مثلا د اوبو په واسطه باندې د منځه لاړ شي، اوبو باندې موټر دی، بار دی، باران دی، مثلا باران ترپال پې نشته، مثال یې هر څه چې دی موټر چپه شو مثلا په اوبو کې دا سیمنټ شي شو د منځه لاړ. نو دا سیمنټ چې د منځه ځي spoiled by water. نو دلته په داسې وخت کې دا کېدای شي یو د دې د اموالو د تخریب یو سبب کېدلی شي چې په اوبو کې مثلا ختم شي. Loss of goods by theft یا دا وي چې یو جنس ورک شي، مطلب چا غلا کړی وي، غلا شوی مال چا غلا کړی وي، دا هم مال داسې تخریبېږي. همدارنګه when goods are lawfully confiscated یا دا وي چې قانونا دغه مال چې دا ضبط شي، قبضه کې راشي د حکومت قانونا. seized by the government د دولت په طرفه، مثلا یو مال دی قانوني مال دی خو دولت هغه ضبط کوي، مثال د دولت په ضبط او قبضه کې راشي، هغه ځان سره واخلي، د دولت په انحصار کې راشي. نو په دغسې حالتو کې دغه مال چې دا د منځه ځي تخریبېږي. destruction of goods دلته موږ دې ته موږ destruction of goods یعنې په دغه شرایطو سره کولی شو مثلا منځ د مال د منځه لاړ، لکه څنګه ما ویلې چې وړې دي یا مثلا سیمنټ دي یا داسې نور څه چې د اوبو په واسطه مثلا تخریب شي، همداسې غلا څوک غلا کړي، همداسې دولت هغه قبضه کړي. نو دا په دغه حالتونو کې مال د منځه ځي. The effects of destruction of goods are as follow. د دې تخریب د اموالو چې دا د دې تاثیرات چې دا په لاندې ډول دي. یعنی purchasing before formation of contracts، مخکې د دې نه چې قرارداد صورت ونیسي دې نه مخکې د اموال د منځه ځي، پرچ کېږي. When specific goods are the subject matter of a contract of a sale and they without the knowledge of the seller perish at or before the time of the contract is void. کله چې یو مشخص اموال چې د هغوی په مواردو باندې موږ تاسو کنټراکټ اف سیل صورت نشي، خو بدلته د سیلر خرڅونکی چې دا د چی مال باندې مثلا توافق ته رسېدلی چې دا خاص کې دا په دې باندې د دې علم نه لري چې دا مال چې دی مخکې یا د قرارداد په وخت کې دا څه شوی ده تخریب شوی د منځه تللی ده. نو د قرارداد هم چې د باطل کېږي. د کنټراکټ از void معنا قرارداد باطل شو.
In the other words, یا په بل عبارت if at the time of the contract یا د قرارداد په وخت کې د goods spoil دا مواد د مال د جنس د منځه لاړ شي the agreement is void. agreement یې توافق هم ورسره د منځه ځي ځکه چې دغه په دوران کې دا صورت نیولې ده قرارداد لا شوی نه دی. When specific goods on the subject matter of a contract and only part of the goods are destroyed کله چې خاص جنس د موادو زمونږ تاسو د قرارداد یو برخه وي خو د هغه قرارداد د یو برخه چې کوم جنس د جنس یو برخه د منځه تلوي خراب شي وي ټول مال د منځه نه خراب شوی. The effect of perishing depends upon the nature of contracts. نو دلته د دې تاثیرات چې د مال د منځه تلوي د قرارداد په نوعیت پورې اړه لري چې قرارداد کې تاسو سلی کړی دي یعنی څه رقم قرارداد صورت نیولې ده په هغه باندې تاثیر کوي بیا. If the contract is divisible it will not be void. که چې د contract قابل دی تقسیمېدو وي نو دا قرارداد it will not be void د منځه نه ځي. And the part available in goods condition must be accepted by the buyer. هغه برخه اندازه مواد چې الته پکې accept شوی دي پاتې موجود وي یعنی نیم نشته هغه شته باید د بایر اخستونکو له طرفه باید قبول شي. If the contract is indivisible که چې دا قرارداد indivisible وي یعنی نه قابل تقسیم نه وي and a part of the goods has perished or یو برخه د موادو د منځه تلي خراب شوی the contract is void قرارداد خپل د منځه ځي. نو دا موږ سره د موادو د منځه تک په موارد باندې مثال راوړو. دلته موږ تاسو سره مثال دی چې X agreed to sell 100 bags of sugar coming by ships. X په دې موافقه رسیږي چې 100 بوره چې د یو کشتۍ په واسطه باندې راځي دا خرڅ کی. On the arrival of the ship دا چې کشتۍ را رسیږي X ته دا معلومات کیږي that the sugar is spoiled چې دا بوره ټوله د منځه تللې ځای شوي خرابه شوي. The contract is void. contract هم شي د منځه ځي. M sold 100 bags of good quality rice to N. M چې دا لاس بورې ښه کیفیت لرونکي وریځې په N باندې خرڅوي یعنی خرڅ کړي. دا چې خرڅ کړي it was found دی په دې پوه شو that the rice were mixed with inferior quality of rice چې هغه چې په بهترین کیفیت په نوم باندې دا لاس پورې وریځې خرڅ شوي رشته اخیستونکي په دې پوه شو چې په دې کې یو څه اندازه د ټیټ کیفیت وریځې هم پکې ګډې شوي دي په دې وریځو کې. نو contract is void قرارداد د چې کېږي د منځه ځي ځکه چې الته موږ سره د لاس هغه بوریو خبره شوې ده چې هغه بهترینه کوالټي وي. نو د چې په دې کې ملاوټ شوې ده یعنی بې کیفیته مواد بې کیفیته وریځې هم پکې ځای په ځای شوي دي. نو دلته دا قرارداد هم ورسره څه کېږي باطل کېږي فسخه کېږي ځکه قرارداد د کوم په اساس شوی دغه په اساس باندې دا خبره نه ده ترسره شوې. دویم perishing before sale but after agreement to sales. دا چې مخکې نه یو شی چې خرڅ شي نو دغه شی د منځه ځي لیکن د خرڅولو موافقه صورت نیولې وي چې دا به زه خرڅوم. نو موږ وایو چې when there is an agreement to sell specific goods and subsequently the goods without any fault on the part of the seller or buyer perish, the contract becomes void and the parties are not liable for performance. که چېرته په دې توافق سره رسېدلی چې یو خاص جنس مواد ته په خرڅلاو ورسېږي لیکن وروسته دغه ګوډس چې دي پوهېږي چې دلته یو برخه د دې چې دغه without any fault میګون د دې چې مثلا کومه برخه هغه کې خراب شي وي کومه برخه هغه کې شي هم سیلر هم د بایر تا مثلا دا د منځه لاړه د کنټراکټ هم د منځه ځکه چې دغه دواړه په دې کې مسولیت نه لري چې مثلا دواړه خپل مکلفیتونه چې کې تر سره کې. If only part of the goods are agreed to be sold ځکه ټول مال دلته شوی دا چې چیرته یو برخه د مال په دې توافق رسیدلی چې دا به خرڅېږي or perished
هغه د منځ تللی خراب شوی دی the contract become void قرارداد د منځ ځي if it is indivisible کې چې د قرارداد غیر قابل تقسیم وي if the contract is divisible کې چې د قرارداد په خپل قابل تقسیم وي the contract remains valid قرارداد درست دی as regard to the part available in good condition هغه مواد چې په موجود دي په ښه شرایطو کې نو د قرارداد هم همدغسې پاتې کېږي مثال دی موږ سره A took horse for 8 days on condition that if found suitable the bargain would be complete. A یو اسب اخلي د اتو ورځو لپاره په دې شرایطو کې چې ته دا صحیح مناسب وو نو دا بدون د کوم بارګین نه د اسب زما شو. Their horse died on third day. په درېمه ورځ باندې دا اسب مړ شو without the fault of any party. په دې کې د دواړو طرفینو کوم خاص ګناه پکې نه وله. Held. The contract become void قرارداد سکیږي د منځ ځي in the seller would bear the loss خرڅون کې د چې کوم قیمت خرڅون کې چې کوم د مالک د مال دی نو به دغه تاوان خپل خرڅون کې وزغمي اخیستون کې په دې کیس رول نه لري X agreed to sell to Y 1 ton of rice and 1 ton of wheat to be produced in his field X په دې توافق رسیږي چې خرڅ کې 1 ټن د وریزو او 1 ټن د غنمو کوم چې په دغه ځای کې تولیدېږي په وای باندې دا خرڅ کی The crop of rice destroyed خو د وریزو چې کوم فصل دی دا خراب شو X can sell wheat to Y as it was divisible part of the contract ځکه دلته X کولی شي چې صرف غنم پکې خرڅ کړي ځکه په کانټراکټ کې دوه خبرې وي divisible part of the یو د وریزو دی یو د غنمو نو دلته ورزي د منځ لاړې کانټراکټ قابل د ډیوایزبل دی نو دلته به غنم دلته بیا په غنم خرڅېږي په وای باندې بی از باوند ټو ایکسپټ دی ویل او بیم په دې مکلف دی چې دا قبول کړي دا ورزي واخلي دی so this is called the perishing of sales بل perishing of future and contingent goods د هغه مواد د هغه جنس د هغه اجناسو چې په راتلونکي کې هغه د منځزي دغه موارد بزنس لاس سوی یعنی یو مال د تر اوسه پورې لاس ته نه راغلی فاینده کې هغه زموږ لاس ته راځي او هغه به د منځزي اوس چې دا څه حکم لري دلته A contract of sales of future and contingent goods is an agreement to sales. دا په خپل agreement to sales ځکه future contingent goods دی موږ سره. The destruction of future and contingent goods make the contract void. نو په داسې حالاتو کې که دغسې future goods د منځه لاړ شي نو دلته contracts هم د منځه ځي. مثلا C agree to H. C د H سره توافق ته رسېږي 200 tons of potato to be grown on C lands چې 200 tons چې کوم potatoes دی دا به د سی په ځمکه باندې کرل کېږي سی sowed potatoes سی چې دا د یو کرل دا potatoes but disease attack the crop لیکن مرضونه راغلل په دې فصل باندې حمله وکړله and he could deliver only 110 tons خو د 200 ټن صرف لس ټن ورته هغه ورکړله hell the contract is void قرارداد شل د منځه ځي ځکه قرارداد دلته د 200 ټن شوی خو د لس ټن شو the last delivery or the supply شوی دا نور نه دي شوی نو د کانټراکټ شوی د منځه ځکه ا ډیزیز چې کوم دی هغه آفتونو چې کوم دی فصل د منځه وړي نو قرارداد هم د منځه ځکه پاینده کې به دې چې هغه د ورګوي 200 ټن د کومه پر کوي تاوان رسي so this is what about the perishing of future and contingent goods هغه مواد چې پاینده کې دوی ته بلاس ورځي ازمن بل fixation of price د قیمتونو تعینول دي the money consideration for sale of good is known as price هغه پیسې هغه مقدار پیسې چې د خرڅلاو د جنس په مقابل کې تعینېږي هغه ته موږ قیمت وایو prices as an essential elements in every contract of sales of good قیمت په هر یو contract of sales کې چې د اجناس موږ سره دی مهم عنصر دی A valid sale cannot take place without a price. یو ښه سیل هغه وخت پورې نشي کېدلی تر څو پورې پرایس نه وي. The price should be paid or it promised to be paid in legal tender money of that country unless otherwise agree. دا قیمت پیسې به
یا به ورته پیډ کېږي ادا کېږي په پیسې به ورکول کېږي یا به له دې وعده کېږي چې په راتلونکي کې به دا پیسې موږ ورکوو خو د هماغه د ملک د قانوني ټینډر په اساس باندې چې مطلب قانون څه شی وایي مطلب د قیمت په اساس باندې دغه ملک چې کومه کرنسي دی یا دا وایي چې مثلا د دې ترمنځ باندې کوم توافق ته سره رسیږي. موډز اف فکسیشن اف پرایسز اوس موږ دا قیمت څنګه وضع کوو. according to section number 9 the price may be fixed by the following modes. کولای شو موږ دغه موډ دغه د تعین د قیمت په لاندې طریقو سره ترسره کړو چې دا موږ سره پارټیز دی. اول this is the most usual modes of fixing the party price. The parties are free to fix any price. طرفین دلته کولای شي چې دواړه طرفین دلته هر نوع قیمت چې دی غواړي انتخاب کې دی آزاد دي چې انتخاب کې. The price may be stated in a contract by the parties to the contracts. دا قیمت به په قرارداد کې به بیان شي کوم قیمت چې د طرفین طرفونه په قرارداد کې سکیږي وضع کیږي. Example, A agreed to sell his car to B for 5 lakh افغاني. A چې دا د B سره په دې توافق رسیږي چې 50,000 افغاني 15 لک افغاني به د موټر په خرڅي په B باندې. Here the price is fixed in the contract itself. دلته په قرارداد کې قیمت چې دا وضع شوی دی چې هغه 15 لک افغاني ده. So this is what the first point. Second, agreed manner. په کوم طریق باندې دا قیمت به ادا شي. The price may be fixed in a manner agreed upon in a contract. It may be the price prevailing normal or any particular date or price to be fixed by third persons. یا خدای چې په دریم شخص په درېمګړي شخص باندې د دې قیمت تعین شي یا دا وی چې د خپل ترمنځ باندې قیمت سي کې فکس کی په یو خاص تاریخ باندې چې بیا دا قیمت پیسې یو بل ته سره ورکړي. مثلا X agreed to sell 1000 shares of Y company to Z at the rate of prevailing on the 20 day after deals. X په دې توافق راځي چې خپل زر سهم د خپل په وای د وای چې په زید باندې سکیږي خاص کی او دا د خاصلاو نو وروسته د شل ورځې د ډیل نه دا باید صورت ونیسي. دا it is a valid contract of asset ځکه چې وخت پکې contract of agreement چې کوم طرفي باندې دوی سره توافق ته رسیدلی هغه وتشې شوی دی هغه مانر دوی ځان ته واضح کړی دی چې په کوم شکل سره ولا پیسې رسیږي agreement هغه ده. دلته وایي چې شلم وروسته د قرارداد نه شل ورځې وروسته مطلب دغه سیز ماته رسیږي نو agreement شو. Course of dealings کله چې دغه توافق سره ته رسیږي یا دغه عمل سره ته رسیږي where price is neither expressed in the contract nor any manner of fixing the price is agreed. یا خدای چې په قرارداد کې د دې قیمت هیڅ وضع شوی نه وي هیڅ پکې ذکر شوی نه وي او یا دا وی چې مثلا د دې طریقه د قیمت هم نه واضح شوی چې په کوم څه قسم ادا کیږي. The price will be determined by the course of dealing between the parties. بیا بدلته د قیمت د دوه طرفینو په خپل معاملې سره د سکیږي سره مشخص کیږي. Example, A agree with B to buy 100 shares of W company. A B سره په موافقه رسیږي چې د W د کمپنۍ 100 shares واخلي. In general course of dealing, the accepted price of share is the price of prevailing on date of contracts. It is the price prevailing in market on the date of sales. هغه چې په ورځ کې په مارکیټ کې څه بازار سره بازار چې نرخ وي په هغه تاریخ باندې چې کوم سیلز صورت نشي په هغه قانون باندې دی ته د ورځ په اساس باندې بیا هم دا قیمت تعینېږي. دې ته موږ کورس اف ډیلینګ نه دي دوه انسانانو ترمنځ طرفین ترمنځ کوم ډیلینګ کېږي د دې په مقابل د دې په نتیجه کې کوم قیمت چې ټاکل کېږي هغه موږ کورس اف ډیلینګز اف manner of contracts وایو. بل موږ سره reasonable price د مناسب قیمت. If the price is not capable of being fixed in by any of the above modes چې ته ونشوي کولای دا قیمت په یو خاص مناسب شکل سره مثلا وتوانیدل چې دا مثلا تعین کی the buyer is bound to pay to the seller a reasonable price. نو اخستون کې به یو مناسب پیسې اندازه هغه خرڅون کې دا ورګي. What is the reasonable price? Reasonable price ته وایي it depends upon the circumstances of each case. چې دا بیا د هر یو شرایط دوسی په شرایط پورې فرق لري. A order B to supply 100 kg of sugar without fixing the price. A وایي چې B ته orders کوي چې مطلب
100 کیلوګرام مطلب بورا بدون د دې چې نرخ تعین شي باید ورته سپلای شي ایته. Price of sugar in the market on day of order will be considered as a reasonable price. هغه ورځ کې چې کوم مارکیټ کې چې کوم قیمت د هماغه قیمت به دلته د دې په مناسب قیمت باندې تبادله کیږي سره. B must supply sugar to A. دلته B باید A د sugar supply کی at this market rate هغه وخت کې چې د مارکیټ کوم څومره قیمت دی. نو دا موږ سره د نن ورځې درس د یو کې پوه شوي کوم ځکه سوال پوښتنه کېږي ان شاء الله به موږ سره په دې باندې په وزري سیستم کې په بحث باندې مکمل بحث وکړو. تر بیا مو په الله سپارم دایمو ابال سمسور سوکاله لري تاسو.